ವಸತೆಲ್ಲ ಪಡೆಯು ಮಾಡಿ ಬಿಡಿದೆ. زمونږ د نن چیلنج داسې دی که نه چې نن به مونږ کوو گیم هایډ اینڈ سیک. هایډ اینڈ سیک مطلب په پښتو کې مطلب چې پر پټونې پر پټونې دی ته وایي که نه چې رمیش بدل ته پټ شي زه به ګورم په یو منټ کې به وکتو مطلب یو پړ میلو شي ګومې نه کتو زمانه به پڼ لاړ شي رمیش ته به یو پړ میلو شي. نو زمونږ د نن چیلنج دا دی راځئ چې نن چیلنج شروع کړو. ټول لومبه داسې چل کو کنه چې اول لا ځای ګورو چې په دې ځای کې به کم ځای پټوي کم ځای به نه پټوي اول له سترګو نه ځای لږ پاس کو کنه. نو دا ځای دی تاسو کتی شئ ګیر چاپېره چې دیوالونه دي کنه رمیزه ګیر چاپېره په دې نه بار تلل بنی په دې کې دن نه پټېدلی. ما یو منټ یاد کو خو یو نیم منټ یم ځکه ډېر ښه کاپي غټ ځای دی. نو دوه یو نیم منټ یم به ورکو کس په پټېږي په یو نیم منټ کې به ګورو کوم وکتو نه یو پوینټ پر میلو شي کوم نه کتو نه یو پوینټ پر لاړ شي یو پوینټ پر رمیش ته میلو شي. داسې گیم دی اوس داسې کار دی کنه چې رمیش ته شاته نه دی اوس پټیږي چې پندرہ سکنډو شي زه به ده پسې زما او دی به زه ګورم په یو منټ په یو نیم منټ کې به ګورم کوم کتو نه ما به چیلنج پاس کړی کوم نه کتو نه چیلنج ما بایللی هغه ته به یو پوینټ میلاویږي. زه اوس پټیږم بازار نه روان دی رمیزا مزر څومره ټین دی ګو رمیش پټ شوی دی او زما سره یو نیم منټ ټایم دی زه به ګورم. زما دا سوچو چې رمیش به بار پټ شوی ځکه چې زما په خیال کې دا آیډیا رړومبې نه او چې زه پټېږم نه بار به پټېږم نه زما د هغه دپاره هم دا سوچو چې هغه به هم بار پټ شوی. نو زه اوس هغه بار بار ګورم او دن نه نه زما او په اصل کې هغه تللی دی دن نه دویم چت ته. نو زه ډېر زیات وګرځېدم په هغه پسې خو مې نه موندلو. تاسو کتی شئ هر ګوټ هر بوټې هر ځای مې پسې وکوت خو مې نه موندو. اوس ته دینه پس زما سره ټیم هم ډیر کم پاتې دی. تاسو کټې شي 18 سیکنډ 17 16 15 سیکنډ پاتې دي او بس زه هیله اوس بلډینګ ته دن نه رالم خو دویم چت ته اوس هم لنه یم ختلی او ټیم را سره ډیر زیات کم دی 7 سیکنډ دی مطلب دا دی چې ما دا چیلنج و بایلو. ټیم پوره شو 60 نو ټیم ختم شو رمیز مون مون ته ما بار کتو او رمیز بار چت ته ختلی. اوس زما نمبر دی زه پټېږم راځه رمیز یو پوینټ شو ښه زما یو پوینټ وشو او بجن بس پټېږي زه به معلومومه چې دې ځای کې پټ شوم که نه چې هلته بجن نه شي معلومولی هغه کته کتل او زه بره به چت کې وم. نو بجن به زه اوس زما ګورئ ټیم پوره دی ګو. څنګه چې تاسو ته ما دا اول نه وی چې زما دا آیډیا وه زما دا په ذهن کې وو چې زه به بار پټېږم نو تاسو په دې وړه نقشه کې سیټ ته کتی شئ زه سیټ ته دی او شاته بوټي شاته پټ شوی یم او رمیز ما ګوري دلته په دې بلډینګ کې دننه. دا جس په ما پسې ډېر زیات وګرځي زړه ستړی شي خو ما ونه ګوري. تاسو ګورئ دا خیره پورې چې دی ما ګوري او که نه په دې نقشه کې سیټ تاسو ته ښکاري چې رمیز په کم ځای کې دی. دا نښه چې دا غټه شوه دا رمیز دی او دا بله نښه چې ده دا ځایمه. هر ځای جس کتلی دی هر ځای دا اوس په پاسټ موډ کې کړی دی مونږ چې دا ټیم زر زر اوړي او رمیز هم زر زر روان دی په دې ټیم کې او په آخر کې دی زما خوالی دی را ورسېد. کم کم ځای دا کوته برکت دا بره دی بره داسې کار دی که نه چې یو پیره ما نمبر وکړو رمیز به ونه موندو یو ځل رمیز وکړو زه ونه موندلم. اوس داسې کوو چې ټیم زموږ ډېر کم دی دې ځل ټیم کوو دوه منټه پوره دوه منټه بھائی یو نیم منټ کې کس کتل ګران دی راځه هم ښه پوره غټ دی. نو دا ځل بھائی دوه منټه ټیم رمیز فاینل دی ها گو دا بھائی داسې کار دی که نه اوسو چې اخرنۍ پیره ده رمیز نمبر دی دوه منټه ټیم دی ورسره اوس به زه ګورم زم به پسې ګورم بھائی ګویا ಪಡೆಯುವ
راځه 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 څنګه چې ورن را دنه چې ګنه ډایرک په دې ځای کې پات شوی نو زما شو 2 نمبر او درمی شو یو نمبر راځه گو د باجان وو پوینټ دې ما یو پوینټ شو اوس په باجان لازمې کتر غواړي او ګورم ان شاء الله دې کوشش کوم چې ګورم زکه چې کودا باجان نو ګټو نو فاینل به ګټنې ټینشن نه پاتې گو وست ترمی سره اخرنه چانس ته چیا مقابله ډرا کی او یا به دې زګټم تیر زل لزه پټ شم په بوټو کې او دا زل لزه سیده لاړه ما بیلډینګ ته او دا غي دویم چت ته رمی زوس په بیلډینګ کې دن نګرځي دیزل در رمی سره 2 منټ دی او تاسو کته شی اوس هم یو منټ او 20 سکند تقریبا لا پات دی رمی زوس په دې ټیم کې بر راخی دی ما ته په دې ټیم کې اندازه شی و چې رمی سره ما په سره روان دی ځکه چې پورنو आवाज راته بره رمی زوس په دې ټیم کې ما ته ډیر زیات نږدې دی تاسو کته شی دلته تاسو ته دا نغه ښکار سپینه په دې د نزه کې زما او رمی دا بار زه ډیر زیات ګوري خودن نه رانه شي اوس رمیز سره پاتې دی 55 سیکنډ تقریبا او رمیز زما را خوانې یو ځل بیا لاړو ښکته ما ګوري په بوټو موټو کې ادن نه راپسې نه راځي بیخي خواته مې دی آیا رمیز به دا ځل ما وګوري او که نه ګوده زه وکتم نو مقابله به ټرای او ګوده زه ونه کتلم نو ما به ګټلي رمیز زما نه کوش شو او ټیم ډیر زیات کم دی ورسره 30 سیکنډ پاتې دي دوباره ماته نخ کری دی بر راشی 26 سیکنڈ 24 23 21 20 رمیز ډیر زیات په تیزی سره روان دی او سیکنڈ ډیر سره کمی دی زه بره پاتې شوم تاسو په نقشه کې ګورئ رمیز زما خوا نه لاړ لرې او زه پاتې شوم بره او د سره ټیم ډیر زیات کم دی مطلب دا چې دی ما نشي کتلی ټایم اور زه بر په بر چت مانی ما رمیز دل درو خو ته مو خو زه پوښ روم کې ما دن نه رانه ما غټل څه شو دل د بر واش روم کې نو زموږ چیلنج د زای تور سره کنه چې زما شو 3 پوینټ رمیز شو یو پوینټ نو میچ ما غټو په هارت اند سی گیم کې نه پر پټاو کې زه آرمی والم زما نه سو پټی دی نه شي تل ډیر ماشومې ته دومره ماشومې زلک زګه پټی دی کنه زمانہ ته څه ویل غواړې راشته وایې ګوره دا چیلنج ما وبایلو انشاءالله کنه روان چیلنج کې به ډېر زیات ساتم صح یم ډېر زیات کنه خو انشاءالله هغه چیلنج به زه ګټم انشاءالله ډېر صح بالکل صحیح ده ته ګټه خو دا چیلنج اوس ما وګټو پیل خال او ستاسو په زړه کې ستاسو په دې دماغ کې کو دا څه چیلنج کنه خطرناک چیلنج ناشنا نه مونږ ته وایم په هغه باندې ویډیو کو ستاسو نوم به پکې مالو چونګ ته پلان کې کسول دا چیلنج وګا ستاسو نوم به پکې باقاعده الو نو زنگا ویڈیو لائک کیا چینل سبسکرائب کر زان حیال ساتھ ہے دراتلون کی چیلنج انتظار کرو دا لاب آمان بائی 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 مارا کی جزاد